بسم الله الرحمن الرحیم یو هفته مخکې پورې افغانان ډېر پریشان وو چې کله به وباسي ای سی سی والا به وباسي دویم فیز کې دریم فیز کې پی او آر والا وباسي وباسي یا نو وباسي همدغه بس مباحثې او مختلف ویډیوګانې چې خپل خیالات اظهار کول ویډیوګانې کولو په اخباراتو کې دی ټولو کې دغه معامله ګرمه وه کله چې پاکستان حکومت د قانوني افغان کډوالو چې کوم پاکستان کې پاتې کېږي دلته پاتې کېدو موده وغځول نه د هغې نه پس پل داسې په قلار شو لکه په اور چې چا اوبه اچولي ټول خبرې ختم شي په سوشل میډیا باندې ویډیوګانې هم ختم شو افغانان هم په قلار کې ناستو او دې ته هغې توجه نه ورکوي چې کوم وخت غځولی شوی د هغه دیرشم جونه پورې دی او نن تقریبا پنځم مئی دی پنځه پنځوس ورځې په هغې کې پاتې دي یا شپږ پنځوس ورځې دی د هغې نه پس که پاکستان حکومت بیا وایي چې مونږ بیا د ای سی سی کارډ لرونکي وباسو نو دا خلک به بیا څه کوي همدغه خاصیت دی زمونږ خلکو کې چې کله یو خبره ختم شي بس هغې سر ته اخر ته بیا څوک توجه نه ورکوي چې آیا څه لارې شته یا څه قانوني لارې شته چې له دې مخنیوی وشي او مونږ ځان په قلار کړو دغه دوه میاشتې چې کوم وخت ورکړی شوی دی د دې نه مونږ استفاده وکړو مونږ فایده واخلو ډېر افغانان ای سی سی کارډ لرونکي د پاکستان کې پاتې کېده د چا ښه د پی او آر کارډ لري خاوند ای سی سی لري د چا ښه د ای سی سی لري خاوند د پی او آر کارډ لري ډېر پاکستانانو چې افغانانو سره ودونه کړي د هغې ښځو سره ای سی سی کارډونه دي بیا ډېر داسې پاکستاني ښځې یا سړي دي چې هغې په افغانانو سره ودونه کړي د هغې ښځو یا خاوندانو سره ای سی سی کارډونه دي همدغه شانتې ډېر بې اسناد افغانان دلته پراته دي چې هغې سره هېڅ اسناد نشته هغوی موږ سره پاسپورټ هم نشته تذکره هم نشته همدغه شانتې داسې ډېر افغانان راغلي چې دلته پراته دي چې د هغې ویزې کې وخت ختم شوی دی هغه ویزې وخت هغه ویزا اکسټینشن هغې درخواست ورکړی نه دی او نوې ویزه خو دننه پاکستان کې تاسو ته نشي ملاوی دی بې شک سیستم آنلاین دی که تاسو درخواست ورکوي تاسو ته به یو کېدای شي چې ویزه ملو شي یو ځل ریجیکټ شي دویم ځل ریجیکټ شي که ویزه ملو شي نو هغه ویزې بیا تورخم نه وتلو مشکلات دی چې تورخم به ووځي پاکستان نه وځان خروج کوي به او پاکستان ته قانوني داخلیږي په هغه ویزه نه هغه ویزه به بیا دلته حیثیت لري او دلته پکارېږي کوم وخت چې موږ ته ورکړی شوی دی افغانانو ته دلته ورکړی شوی دی دوه میاشتې نور بې شک په هغې کې د پی او آر کارډ لرونکي د پاکستان نه ایستلې خبره نه شوې خو د ای سی سی کارډ لرونکي نومونه اخیستلی شوی وو چې دویم فیز کې به دا خلک وباسو او دې باندې تقریبا اتلسم مارچ نه والا دغه یو هفته مخکې پورې په دې باندې بحثونه جاري او خبرې کېده او دا پروګرام اوس هم د پاکستان حکومت اعلان نه کړی چې موږ به وباسو یا به رپورټ کوو خو دی ځان سره مخفي ساتلی دی دیرشم جون نه پس کېدای شي بیا اعلان وکړي چې دا غیر قانوني خو میست اوس به دا خلک وباسو نو داسې خلک بیا په هغه وخت کې څه کوي ما څه قانوني مشورې خپل ویډیوګانې کې افغان کډوالو ته ورکړی چې دلته کوم په پاکستان کې پاتې کېږي چې په هغې باندې تاسو عمل وکړئ خو چې څنګه دغه خبر وشو په اور لکه اوبه واچولی شو ټول خلک په آرام کېناستو او چې کوم مشکلات بیا راځي پنځه پنځوس ورځې پس نه بیا به خلک همدغه پریشانۍ چې څوک وله وباسي پرېږدي وباسي نه وباسي همدغه مشکلات سره به هم سري د کار روزګار نه به پاتې او نور به هم څه کار نه وي همدغه فکرونه به کوي دغه معاملاتو په اړه معلومات په دې ویډیو کې تاسو سره شریک کوم ما سره اوسې ویډیو خره پورې وګورئ السلام علیکم سید کریم شاه خپلن ویسید کریم یوټیوب چینل کې تاسو ته خوش آمدید وایم امید لرم چې تاسو ټول جوړ ښه خپل ژوند کې خوشحالي ویډیو با لایک کړئ ویډیو باندې کمنټ خامخا وکړئ چې زیات نه زیات افغانانو ته خور شي ویډیو خره پورې خامخا وګورئ هغې نه پس زما سید کریم آفیشیل دا یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ بیل آیکن باندې کلک کړئ او بیل آیکن باندې چې کلک کوئ آل ویډیو نوټیفیکیشن باندې هم کلک کړئ چې داسې نور ویډیوګانې په مستقبل کې جوړوم تاسو سره شریک کوم تاسو ته نوټیفیکیشن ملاویږي فائدہ ته اغلتی شي او ورسره زما سید کریم آفیشیل واټسپ چینل جوړ کړی دی که یوټیوب کې تاسو سره ویډیو پاتې شل ته تاسو کتی شي دا لاندې ټیکر چلیږي دغه ویډیو ډسکرپشن کې هم دغه لینک شته په هغې باندې کلک کړئ واټسپ چینل فالو کړئ او چې کوم یو نوی ویډیو هلته کېدلی لنګه چوم تاسو کتی شي او زیات نه زیات خپل ملګرو سره افغانانو سره یې شریکوئ هم شي موضوع سیر ته براشو افغانان کم رنگ افغانان پاکستان کې پاتې کېږي پخوانی چې کم راغلی دي هغې سره خو دا پی او آر کارډ شته فرض کړه دا خو ټول نه مضبوط او قانوني خلک دي چې دلته سمارټ پی او آر کارډ هغې اخیستی دی ډرایو پروجیکټ نوم تیر شوی دی د هغې ایستلو خبرې هم شوی وو چې دریم فیز کې به دغه خلک وباسو خو د هغې نه مخکې د ای سی سی کارډ لرونکي افغانان ویلي شوي چې دا به وباسو کوم افغانان چې بغیر ویزې پاکستان ته ننوتي دي هغه دي خو غیر قانوني چې کوم افغانان په ویزه هم پاکستان ته راغلي دي د هغې ویزې چې کوم وخت تیر شوی دی یا پوره شوی دی هغې د ویزې تمدید دپاره نه پوهېده درخواست یې نه دی ورکړی هغه هم غیر قانوني دي دغه غیر قانوني ته خو هېڅ رنګه استثنا د پاکستان نه د ایستلو نه دی ملاو شوی خو چې کله پاکستان حکومت یو اعلان وکړي چې افغانانو ته نور وخت موږ ورکړو نو په هغې کې چې کوم غیر قانوني دي نو هغې ته هم لږ وخت ملاو شي ځکه چې پولیس بیا په هغه رنګ خلک نه تنګوي چې مخې ته پولیس ته ورشي که نیولي یعنې پولیس ورپسې نه ګرځي د هغې د نیولو کوشش نه کوي چې دا موږ ونیسو رپورټ کړو که چېرته ګیر شي کاغذ ته پوسو کې کاغذ اسناد ورسره نه وي یا ویزه باندې وخت تېر نو بس بیا نیسي بیا رپورټ کوي دغه خلکو ته څه کول پکار دی دغه خلکو ته بالکل نوې ویزو لپاره درخواست ورکول پکار دی چا سره پاسپورټونه شته تذکرې سره وغیرہ شته بالکل آنلاین ویزې لپاره د پاکستان درخواست ورکوي تاسو کوي شی یو ځل ورکوي دوه ځل ورکوي که ویزه رالو ښه پخه ویزه تاسو ته رالو په څرنګې پاکستان نه خروج شي او دوباره په هغه ویزه پاکستان ته داخل شي که دیرشم جون نه پس بیا حالات سخت شو بیا حکومت اعلان وکړو چې وباسي یا
دغه عملیات شروع کین پاره کې وتا سب بچی تاسو ته تکلیف نه ملاویږي پاتې شوې سیسی کارډ لرونکي سیسی کارډ لرونکي د قانوني ویل کې خود دې د استلو چې څنګه خبرې کې د څنګه د خلک پریشان دي تم په کار دې پارام نه کینی خصوصا هغه سیسی کارډ لرونکي افغانان چې د چا دلته خلک پاکستانی دي یا خوندان پاکستانیان دي یا د غی مور پلار سره پاکستانی شناختی کارډونه دي یا سنه قانوني لار چې ماته تاسو خو دې به حیثیت یو کاروباري چې دلته پاکستان کې کاروبار کوي یا به حیثیت یو متعلم چې دلته کار کوي یا دلته چې تاسو پاتې شوی 15 کال نه زیات دلته تاسو پاتې شوی په سیسی کار باندې پاغه بنیاد باندې قانوني لار اشتغال تاسو اختیاروي شي او دلته پاکستان کې پاتې کېدئ شو خالد او غیره لپاره تاسو وکیل سره مشوره کوي او ځان لپاره محکمه کې کیسه چوي کمیاش دوه کې سلاره نه مو دي چې محکمه کې تاسو کیسې یا محکمه تاسو په کیسه فیصله ور کې هغه فیصله تاسو په کاری دي شي خصوصا هغه افغان کډوال چې کمی سیسی کارډ لري پیور کارډ لري هو پاکستانی خود سره یا سړو سره ودونه کړی دي دلته کې پاتې کیږي پیور سی کارډ لپاره خلکو درخواستونه ور کړی دي کارډونه خلکو نه دی جوړ لکه چې نادرا تغیر ورشي نادرا دغه نه درخواست نه لیا په نادرا بوج ډیر زیات یار سره مشکلات چې نادرا جوړي خو کله چې تاسو په حق یو فیصله په محکمه کې رااله ستره محکمه کې رااله دا څه خبره نه ده چې ستره محکمه هغه فیصله بالکل څه قانوني حیثیت نشته یا څه اهمیت نشته فیصله ستاسو په حق کې راغلی ده هغه فیصله کاپی باندې تاسو د پاکستان ډیپوټیشن نه بچ کېدئ شي بهشکه نادرا ستاسو هغه کارت جوړولو کې اته میاشتې وخت والی کال وخت والی شپږ میاشتې وخت والی تاسو پاکستان کې باغی بنیاد باندې پاتې کېدئ شي ځکه چې محکمه دا حکم ورکړی دی چې دا سړی د پاکستان کې مستقل اوسېدو حقدار دی چې کوم پی او سي کارډونه ده چې د چا ښځې پاکستاني شهروندان دي یا خاوندان هغوی په دې بنیاد باندې پاتې کېدئ شي که تاسو سره سی سی کارډ یا پیور کارډ په دې پاتې کېدئ شي سی سی کارډ لرونکي که چا سره افغانستان پاسپورټ بالکل ځان لري د پاکستان ویزو بندوبستو کې نن سبا بزنس ویزو کار کیږي د چا چې دلته کاروبارونه کوي هغه چېرته وکیل سره هغې خبرو کې د غیر سټیشنو کې په هغه بنیاد باندې هغې خپل ورک ویزا یا بزنس ویزې لپاره درخواست ورکوي شي چې ویزه ترلاسه کړي نو بیا دلته کې پاکستان کې پاتې کېدئ شي خو ستاسو ذهن کې بل دا خبره راځي چې ویزه خو په ډالرو خرڅېږي بلکل په ډالرو خرڅېږي خو که زر درخواست ته ورشي زر کې خو هغه زر درخواست په ډالرو نه ورکوي هغې کې خامخا اصل 200 ویزې هغې قانوني هم جاری کوي کاتنها سواغي خرڅي یا پیسې په اخلي یا کمیشن کارانو په ذریعه کېږي اصل 200 ویزو کې کېدئ شي ستاسو هم نصیبي او ویزه تاسو ته ملو شي نو په هغې باندې تاسو دلته پاکستان کې پاتې کېدئ شي مخکې مشکلات تاسو ته نه جوړېږي او کم خلکو چې کیسونه ګټلي دي د پی او سي کارډونه هغه مخکې چې څنګه ووي په دغه طریقه کار تاسو ته صرف د عدالت د محکمې چې کوم آرډر ملو شي هغې باندې تاسو دلته پاکستان کې پاتې کېدئ شي او کم خلک چې په ویزه پاتې شوي دي پاکستان کې لکه چې په دغه بنیاد له پخپله محکمې ته روان یم د پاکستان تابعیت لپاره نیچرلایزیشن په ذریعې ما درخواست ورکړی دی په دې باندې دوشنبې ورځ باندې زه روان یم پېښور های کورټ ته هلته کې چې کمپیټیشن دی هغې دپاره زه هلته رجسټرار ته مخکې کېږم نه های کورټ امضا کوم افیډیوټ وغیره به کوو دا کیس به مخکې چلیږي ما ته پته نشته چې آیا ما ته به دا حق ملاوی کې خو قانون مطابق چې ما څنګه پاکستان کې دلته ژوند تیر کړی دی قانوني ژوند تیر کړی دی په ویزه مې تیر کړی دی دلته د 15 کالو نه زیات دی او چې کوم ما ټیکس نمبر رجسٹر دی یا ټیکس رجسٹریشن شته یا کاروبار زما رجسٹر دی ما ټیکسونه ورکړي دي یا بینک اکاونټ دی یا سم معاملات دي ما مکمل قانون مطابق ساتلی دی تقریبا د 2010 نن نه پورې نو په هغه بنیاد باندې زه روان یم چې د پاکستان تابعیت حق د دین او غواړم ځکه چې پاکستان قانون مال د حق را کړی دی او دا د غوښتې شم محکمې نه به د فیصله والا مخکې وزارت داخله به په دې فیصله کوي چې آیا ما ته هغې د پاکستان نیچرلایزیشن مطابق چې کوم د پاکستان قانون دی مال هغې د پاکستان تابعیت حق را کوي یا نه را کوي هغې نه مخکې به ګورو که وزارت داخله د پاکستان دا شی زما رد کوي هم چې ما ته د حق هغې نه ورکوي نو زه بیا محکمې ته تللی شم د دې خلاف د محکمې نه دا خپل حق غوښتې شم ځکه چې د پاکستان آئین د پاکستان قانون ما ته دا حق را کوي نو په دغه بنیاد باندې زه هم روان یم نور څه قانوني لارې چې کوم خپل ویډیوګانې کې مخکې تاسو سره شریک کړي دي ویډیوګانې په دې چینل کې ډېر زیات پروت دي دغه دوران کې چې کوم مشکلات په افغانانو ما ډېر زیات ویډیوګانې جوړ کړي دي هغه وګورئ او چې کوم قانوني لارې مطابقت تاسو حالاتو سره دی یا کوم لوازمات چې ما هغه په ویډیوګانو کې ویلي دي تاسو سره شته کوم امکانات شته هغې مطابق عمل وکړئ او دغه دوه میاشتې وخت چې کوم ورکړی شوی دی د دې نه فایده واخلئ په آرام نه کینئ ځکه چې دیرشم جون نه تاسو ته بیا مشکلات جوړېدی شي یا دې حکم ورکوئ شي چې بل دغه خلک دغه تاریخ پورې ټولو دی نو بیا به پریشانۍ او دربدر به ګرځئ بل دغه مشورې وي دغه معلوماتو تاسو سره په دې ویډیو کې شریکول امید لرم چې دا ویډیو به ستاسو خوښ شوي که ویډیو خوښ شوي ویډیو لایک کړئ ویډیو باندې کمنټ خامخا وکړئ زیات نه زیات افغانانو سره شریک کړئ زمان میں سید کریم دا یوټیوب چینل سبسکرائب کړئ بیل آئیکن باندې کلک کړئ بیل آئیکن باندې کلک کړئ آل ویډیو نوٹیفیکیشن باندې هم کلک کړئ چې داسې نور ویډیوګانې د جوړوم تاسو ته نوټیفیکیشن ملاویږي فایده ترې اخیستی شئ ورسره زما سید کریم آفیشیل دا لاندې ټیکر چلیږي واټسپ چینل دی هغه هم فالو کوي هم دغه ویډیو ډسکرپشن کې لینک شته که دلته تاسو نه ویډیو پاتې شي واټسپ کې تاسو هغه ویډیو کتی شي ډېره مننه د الله په امان.